هلمند کې د لسی بم په چودنه کې دوه ماشومان وژل شول، او زبل کې له پاکستانی پوځیانو سره د طالبانو نښته درې پاکستانی پوځیان مړه او دوه طالبان ټپیان شول. د سټار فریش چینل لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشئ، په موکړه تازه لاندو مهمو خبرونو ته. هلمند ولایت کې د طالبانو ځای مسؤلان وایي چې په دغه ولایت کې د یوه لسی بم د چودنې له امله دوه ماشومان وژل شوي دي. هلمند کې د طالبانو د اطلاعاتو او کلتور رئیس راشد هلمندای وایي چې دغه پیښه چهارشنبه د وږي پر نهمه د ګریش کلسولۍ په کلای ګو سیمه کې شوې ده. د هلمندي په وینا یا د پیښه وروسته لاغې شوې چې ماشومان پر یوه لسی بم پر لوبو بوخت وو. هلمند ولایت کې له دې مخکې هم د ناچاودېدلو ماینونو او بمونو له امله د ماشومانو د ټپي او وژل کېدو په اړه راپورونه خپره شوي دي. او زبل کې ځایي سرچینې د دغه ولایت اړوند برخو کې له پاکستاني پوځیانو سره د طالبانو له نښتې خبر ورکوي. یوه باوري ځایي سرچینه پنجشنبه د وږي پر لسمه هشتسو ورځپاڼې ته وایي چې دغه نښته دوه ورځې مخکې د زبل ولایت د شملازوی ولسوالۍ په زنځیر سیمه کې شوې ده. د سرچینو په وینا نښتې درې ساعته دوام کړی چې په پایله کې درې پاکستاني سرتیري وژل شوي او د طالبانو دوه کسان ټپیان شوي دي. سرچینې د نښتې لامل د افغانستان خاورې ته د پاکستاني سرتیرو دننه کیدل بولي. طالبانو د پاکستان حکومت تر اوسه په رسمي توګه په دې اکله څه نه دي ویلي. طالبانو پاکستاني پوځیان له دې مخکې هم په ډیورنډ کرښه کې سره نښتې دي. درنو لیدونکو، له ملتیا مو مننه کوم.